سلامونه نیکې هیلې زموږ تاسو د سکانینګ درېیمه برخه هاس ډسکوري ته بحث کوو چې هاس ډسکوري یعنې څه او د دې اړوند نور بعضې کومې تیورۍ چې پاتې انشاءالله کور کوو د هغه نه وروسته به موږ تاسو پراکټیکل لاب ته ځو هاس ډسکوري یو له لومړنۍ مرحلو څخه ده چې په نیټورک سکانینګ کې استعمالیږي د دې په وسیله موږ تاسو معمولا یو سیسټم یو هاس چې شتون لري هغه ډسکور کوو هغه پیدا کوو د هغه لایف سیسټم ګورو چې آیا دا سیسټم فعلا لایف ده که نه ده لایف آیا دې سیسټم څخه فعلا استفاده کیږي که نه کیږي هاس ډسکوري معمولا لومړنۍ مرحله ده چې په دې مرحله کې موږ تاسو دا چک سرته رسو چې آیا دغه سیسټم چې په نیټورک اویلیبل ده دا لایف ده که نه دې برخه کې مختلف تکنیکونه استعمالیږي یو له هغه تکنیکو څخه پینګ په نوم تکنیک ده چې موږ تاسو ICMP پروتوکول څخه استفاده کوو او مختلف پینګونه لیږو او دغه پینګو په وسیله موږ تاسو هاس ډسکور کوو او دغه وروسته څخه موږ تاسو دغه ولنربیلیټي پیدا کوو او دغه وروسته موږ تاسو هغه ته ایکسپلایټ ورکوو هاس ډسکوري تکنیک په برخه کې موږ تاسو مختلف تکنیکونه شتون لري دغه جملې څخه آر پینګ سکان ده UDP پینګ سکان ده ICMP پینګ سکان ده TCP پینګ سکان ده او IP پروتوکول پینګ سکان ده دا هغه عمومي ټایپونه دي تکنیکونه دي چې د برخه کې استعمالیږي بیا هر یو ساب برخه لري ساب برخه کې خپل معلومات لري موږ تاسو هغه عمومي څه چې ضرور دی هغه وایو او د نور څخه اسکیپ کوو راځو آر پینګ سکان یا UDP پینګ سکان وایي چې څه شی دا څنګه کار کوي آر پینګ سکان معمولا آر تاسو په نیټورک کې ویلی اډرس ریزولوشن پروتوکول کله چې سویچ غواړي د ټولو ډیوایسو په باره کې پوه شي د هغو ادرسونه پیدا کړي نو هغه ټولو ته آرپ مسیج لیکي اډرس ریزولوشن پروتوکول په وسیله یو فلوډینګ مسیج کوي هغه فلوډینګ ټولو ته ځي او ټول ډیوایسونه بیرته ریپلای کوي کله چې هر ډیوایس ریپلای کوي دا انډیکیټ کوي چې دا ډیوایس آن ده او د دې څخه استفاده کوي دلته موږ تاسو د هغه په شکل پینګ مسیج کوو او د پینګ په وسیله موږ تاسو اډرس ریزولوشن پروتوکول عملیه سرته رسوو چې په دې مرحله کې هکار یا اتکار کوم کس چې غواړي عمله سرته ورسوي هغه یو ریکویسټ کوي د ټارګټ څخه یو ریکویسټ کوي د آرپ په وسیله معلومه وي چې ته مثال غواړې په نیټورک کې آن نه یا آرپ مرحله تاسو کولی شئ آرپ ټیبل کې اړوند ټول معلومات وګورئ د یو ډیوایس دغه نه وروسته ټارګټ ریپلای درته پرېږدي آرپ ریسپانس ورته پرېږدي د دې آرپ ریسپانس په وسیله دوی ته موږ تاسو ته پته لګي چې هاست یا فعال ده که نه ده فعال د دې لپاره یو ښه ټول چې موږ تاسو استعمالوو هغه زنماپ ده زنماپ کې موږ تاسو کمانډ ده nmap-sn او دغه نه وروسته PR په وسیله موږ تاسو د عملیه سرته رسوو اسان بیا موږ تاسو ګورو چې څه ته وایي PR چې کوم ده معمولا د پینګ لپاره استعمالیږي او د آر پینګ لپاره استعمالیږي نو چې کله تاسو ټارګټ IP ورکړي دا تاسو ته ښیي چې هاست از اپ هاست آن ده او اپ ته کولی شئ تاسو استفاده وکړئ دوه موږ تاسو UDP لرو UDP تاسو شاید نیټورک برخه کې بلد اوسئ یوزر ډیټاګرام پروتوکول کله چې ډیټا موږ غواړو په لویه سطح انتقال کو یو وایس یو ویډیو یا لایف سټریمینګ غواړو انتقال کو نو موږ تاسو UDP نه استفاده کوو UDP معمولا دا هم پینګ په وسیله کولی شئ تاسو UDP سرته ورسوئ UDP پینګ استوئ ټارګټ ته ټارګټ د UDP ریسپانس ورکوي دغه په وسیله تاسو کولی شئ چې معلوم کړئ چې آیا هاست فعال ده که نه ده فعال مثال بیا هم زنماپ اپلیکیشن ته راځو nmap په وسیله موږ غواړو چې PU یعنی یوزر ډیټاګرام یا UDP په وسیله موږ تاسو غواړو دا ټارګټ چیک کړو او دلته موږ تاسو ته ښیي چې هاست از اپ هاست فعلا اپ دا ټول موږ تاسو پریکټیکل سرته رسوو دویم ډول موږ تاسو ICMP ICO پینګ سکان لرو معمولا هکار په اساس د ICMP پینګ چې کوم ده ټارګټ ته پاکیټونه لیږي ICMP ته موږ تاسو ویلو چې د پینګ یو پروتوکول ده انټرنیټ کنټرول میسج پروتوکول ده ټارګټ ته پاکیټ لګي هغه دا فکر کوي چې شاید دا زما نیټورک کنیکټیویټي چیک کوي یا دا زما سیسټم اډمنسټریټر د غواړي چې چیک کړي چې سیسټم فعاله ده که نه ده فعاله نو د خپل ریپلای ورته پرېږدي کله چې ریپلای کوي د ریپلای په وسیله موږ تاسو دا معلومات ترلاسه کوو چې سیسټم اپ ده که اپ نه ده ICMP معمولا کولی شي چې ایکو په وسیله موږ تاسو ریکویسټ وکړئ یو هاست ته که چیرې هاست لایو وي ژوندی وي یعنې آن وي دا موږ تاسو ته بیرته یو ICMP ایکو ریپلای کوي چې د دې په وسیله موږ تاسو کولی شو یو ډیوایس یو ټارګټ معلوم کو او ښه والی دا ده چې موږ تاسو دا معلوم کړي چې که آیا ICMP کولی شي فایروال څخه تیر شي که نه شي تیر دا موږ تاسو کولی شو ICMP ایکو په وسیله آیډنټیفای کو مثال په ډول
دا سورس دا ډیسټینیشن دا دا آی سی ام پی کو ریکویسټ کوي ټارګټ ته غواړي چې یو پینګ سره ته ورسوي او هغه ایکو بیرته ریپلای ورته پرېږدي دې ریپلای په وسیله موږ تاسو کولی آیډنټیفای کړو چې ټارګټ مو لاسته راوړی دا کار موږ تاسو کولی شو چې د بیا هم د زینماپ له طریقه سره ته ورسوو فقط دا ځل پی ای په دې معنی چې ایکو موږ تاسو سره ته رسوو او ټارګټ آی پی ورکو دا موږ تاسو شو کې چې هاست از اپ ده بل یو مهم ټکنیک چې استعمالیږي هغه اپریټنګ سیسټم ډسکوري ده څنګه موږ تاسو کولی شو ټارګټ اپریټنګ سیسټم په اړه معلومات ترلاسه کړو بانر ګرابینګ یا اپریټنګ سیسټم فنګر پرنټینګ یو میتود ده چې د دې په وسیله موږ تاسو یو ټارګټ سیسټم هغه که ریموټي هغه که نیټورک وي هغه کوم سیسټم چې رننګ حالات کې ده هغه معلومو چې دا ټارګټ سیسټم کوم حالات کې ده موږ تاسو دوه ډوله ګرابینګ لرو یو اکټیو ده بل پاسیو ده معمولا هکر کوشش هم دا کوي چې ټارګټ سیسټم معلوم کړي چې ټارګټ سیسټم کوم سیسټم ده کله چې ټارګټ سیسټم معلوم شو موږ تاسو کولی شو چې د همغه ټارګټ سیسټم په باره کې مختلف ډوله معلومات لاسته راوړو بل اکثر اوقات موږ تاسو کولی شو ټارګټ اپریټنګ سیسټم ورژن معلوم کو کله چې یو ورژن معلوم کو نو ورژن اکثر وخت ټارګټ سیسټم اپډیټ نه زوړ ورژن کې چې کوم ولنربلټی شتون لري دغه څخه په استفاده موږ تاسو کولی شو چې هدف لاسته راوړو اکټیو بانر ګرابینګ او پاسیو چې کوم دا فرقونه موږ تاسو ته ذکر کوو اکټیو معمولا پاکټو په وسیله چې ریموټ اپریټنګ سیسټم ته یا یو چاته لیږل کیږي هغه کرافټډ کیږي هغه راخیستل کیږي او هغه سکن کیږي معمولا چې کله دته ځواب چې کوم راځي د پاکټو یا کوم کیپچر چې تاسو کوئ هغه ډیټابیس چې کوم شتون لري د ډیټابیس سره مقایسه کیږي چې دا اپریټنګ سیسټم زموږ ډیټابیس کې شته که نشته بالغ مختلف ریکوایرمنټ دي د مختلفو اپریټنګ سیسټمو لپاره دا ټول سره مقایسه کیږي او بالغ په هغه ساعت کې موږ تاسو ریپلای پرېږدي چې دغه اپریټنګ سیسټم ده او پاسیو بانر ګرابینګ چې کله موږ تاسو سره ته رسوو دا د ایرور میسج په وسیله سره ته رسول کیږي مثال یو نیټورک ایرور واقع کیږي او سیسټم کې ایرور واقع کیږي د ایرور څخه موږ تاسو دا معلومات لاسته راوړو معمولا کولی شو چې د ایرور میسج نه ټایپ اف سرور معلوم کو چې کوم سرور استعمالوي اپریټنګ سیسټم معلوم کو د سکیور ساکټ لایر چې کوم ټول استعمالیږي هغه آیا شته که نشته کوم ټولز دي معمولا دا د نیټورک ټرافیک سنیپینګ په وسیله سره ته رسول کیږي معمولا چې کله موږ تاسو وایر شارک استعمالوو دغه په وسیله موږ تاسو نیټورک ټرافیک سنیف کوو ګوري او د غاړو مختلف معلومات راټولو موږ تاسو کولی شو چې د بانر ګرابینګ په وسیله پیج ایکسټنشن هم سره ته ورسوو او معمولا اکټیو پاسیو فرق هم دا ده چې اکټیو مستقیما ریموټ اپریټنګ سیسټم په وسیله پاکټ کرافټ کیږي اما دې ځای کې معمولا د نیټورک ټرافیک سنیف کیږي مشخص دقیق هماغه نیټورک نه کیږي او دلته معمولا غیر مستقیم ده او اکټیو کې چې دا معمولا مستقیم شکل ده څنګه کولی شو یو ټارګټ په سیسټم اپریټنګ سیسټم آیډنټیفای کو معمولا کله چې موږ تاسو غواړو اپریټنګ سیسټم چې په ټارګټ ماشین کوم بران ده دغه معلوم کو چې هغه کوم اپریټنګ سیسټم ده معمولا د دې کار چې استعمالیږي ټایم ټو لایف په وسیله سره رسول ټي ټي ال یو پروتوکول ده او د ټي سی پی وینډو سایز په وسیله چې د آی پی هیډر په برخه کې اولین پاکټ د آی پی هیډر په برخه کې شتون لري ایزی نه موږ تاسو کولی شو چې معلوم کو معمولا موږ تاسو د ټارګټ ماشین چې کوم پاکټ لګي هغه موږ تاسو کپچر کوو راخلو یا عکس اخلو دغه لپاره مختلف ټول استعمالیږي وایر شارک په وسیله موږ تاسو کولی شو چې مختلف پروتوکولونه ټي ټي ال ټي سی پی هغه کپچر کو او بالغ موږ تاسو انالایز کو دا پریکټیکل موږ تاسو ګورو بیا هر اپریټنګ سیسټم خپل ویډیو لري مثال ټارګټ اپریټنګ سیسټم چې کله ته کپچر کې الته داسې نه لیکلی چې لاینکس الته لیکلی ټایم ټو لایف 64 یا ټي سی پی وینډو سایز ده چې کله دا ماچ شي نو موږ تاسو پته لګي چې دا لاینکس ده دا ګوګل لاینکس ده دا فری بیز ډي ده دا اوپن ایس ډي ده یعنی دې ویډیو په اساس چې کله کپچر کیږي موږ تاسو کولی شو آیډنټیفای کړو چې دا ټارګټ اپریټنګ سیسټم ده مختلف ټول استعمالیږي یو لغو خو ټولو څخه هغه وایر شارک ده او ان ماپ ده ان ماپ موږ سره دا منګي کولی شي او موږ تاسو کولی وایر شارک په وسیله هم دا کار سره ته ورسوو دلته تاسو ور شارک وګورئ پاسبل اپریټنګ سیسټم لیکلی وینډوز دا 128 ده تاسو کولی شئ ته وګورئ چې وینډوز 2000 ایکس پی ټایم ټو لایف ویډیو قیمت کوم ده 128 ده
ان ما پم کولای شي چې موږ سره دا مانګي سر ته ورسوي او موږ تاسو ټارګټ اپریټنګ سیستم د دې په وسیله آیډنټیفای کړو او دغه څخه استفاده وکړو. بل یو ټول چې دې برخه کې استعمالیږي یونیکارن سکان ده. یونیکارن سکان هم کولای شي دې برخه کې موږ تاسو ته مختلف ډوله امانګي ایجاد کړي او موږ تاسو کولای شو چې ټارګټ اپریټنګ سیستم د آی پی په وسیله موږ تاسو دا معلوم کو چې دا کوم اپریټنګ سیستم ده. د دې ویډیو چې موږ تاسو آوټپوټ راکړي دې په وسیله موږ تاسو کول معلوم کو. بل موږ تاسو موضوع چې لرو IDS Firewall Evasion ټیکنیکس څنګه کولای شو یو مهمه موضوع ده چې ان شاء الله راتلونکي ویډیو کې به